بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ پروګرامینګ فنډامنټل کې کنډیشنل سټیټمنټ یا کومې مونږ سره برانچینګ سټیټمنټ دي دا سٹارټ کړي وو په تیر کلاس کې. مخکې کنټینیو کوو. مونږ رسیدلی وو سویچ سټیټمنټ ته. د سویچ مونږ مختلف ویریشن په مختلف اگزامپل سره وکتل. فردر مختلف اگزامپل سره کوشش کو چې دا نورم کلیر کو. دلته مو یو دوا یوزر ډیفاین انیومریټډ ډیټا ټایپ یو د ډپارټمنټ په نامه باندې جوړ کړی دی او دویم یې موږ سره چې د سټیټس په نامه باندې مو جوړ کړی دی. فار ایگزامپل دلته مو ډپارټمنټ کې اولنی لچ کوم نمبر ور کړی دا مو 1 ور کړی نو موږ سره چې کوم ان ام بي نو دغه کې اتوماتیکلی چې کوم سیکنډ شولو دغه بس 2 ملا اساین شي لکه دلته مو د اساینمنت کړی دی. دلته د اساینمنت ما ونه کړو دا په خپل باندې کیږي که زه مینولی وکم دا به مولا سم مثلا نه راکې که خو کله چې موږ سره دا چینج په 1 باندې وي نو بیا دا ټولو اساین کېدل موږ ته ضروری نه وي دا په خپل اتوماتیک کیږي. نو انګلیش په موږ سره 3 شي ی موږ سره 3 ډپارټمنټ دي نو دغه میپینګ به اتوماتیکلی وشي چې 1 به موږ سره سیز ډپارټمنټ شو کوي 2 به موږ سره میتھمیټکس او 3 به موږ سره انګلیش ډپارټمنټ. دویم ما انیومریټډ ډیټا ټایپ جوړ کړی دی. په دغه کې د اکټیو لپاره مونږ شیخ کړی دی د سره مونږ میپ کړی 1 نو دلته دویم مونږ انیکټیو لیکلی. ګوره اکټیو انیکټیو هغه دغه کې مین ډیفرنٹ شی وي لکه که مونږ وکړو مونږ په کالج کې څلور د 20 ډپارټمنټ دي پولیټیکل ساينس اردو زوالوجي او کمپیوټر ساينس. دا درې چې دا درې مونږ سره انیکټیو دي. کوم انیکټیو دي؟ پولیټیکل ساينس انیکټیو چې په نوې سیشن کې په اډمیشن ورشي نو مونږ سره دا چې دا اوس مونږ دلته شو کوو. نو دلته مو نن په دغه مین فنکشن کې د نن دا مو د مین نه برت شي کړی دی د دغه ډیکلیریشن انیشلایزیشن کړی دی انم ډیټا ټایپ والا. اوس مونږ په ایری فارم کې دغه انیشلایزیشن کړی ملټیپل ویلیوز مونږ اچالي په چی کې په دغه ډپارټمنټ چې کومي یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی او په دغه سټیټس چې کومي مونږ سره دا یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی په ټایپ باندې دا شي دا مونږ سره انیومریټډ یا مونږ سره انم ډیټا ټایپ دی. دلته مونږ څه کړی دی؟ دلته مو دوا انټرنل انټیجر ټایپ ویریبل واخستل لوکل ویریبل مو واخستل د مین فنکشن والا چې یو مو ډي اخسته دی او بل مو څه اخسته اس اخسته دی. ډي د چې شي لپاره دی په دغه کې به یو انټیجر ټایپ نمبر اوسي که 1 راغلو نو دا به سی اس ریپرزینټ کوي که 2 راغلو دا به میس ریپرزینټ کوي. مطلب دا چې په دغه رینج کې د 1 نه واخله تر 3 پورې مونږ کوم یو سلیکشن وکړلو 1 مینټر کړو 2 مینټر کړو 3 نو مونږ سره به اتوماتیکلی دا ډپارټمنټ ریپرزینټ کوي. که دغه نه علاوه شی مینټر کړلو اني نمبر مینټر کړلو نو به مونږ سره شی یا به مونږ سره ان ویل ډپارټمنټ نمبر. بیا دویم مونږ څه کړی دی؟ انټر سټیټس 1 کا انټر کړلو نو دا د ډپارټمنټ اکټیو سټیټس شو کوي او کا مطلب 2 شو انټر کړلو نو دا به د ډپارټمنټ ان اکټیو سټیټس شو کوي. خدا اوس مونږ دا خو دوی ویلیو مونږ انټر کړل چې انټر هم کړلې. اوس دلته مونږ سره سویچ سټیټمنټ کې دننه په دغه کې مونږ څه کړی دی د ډي مونږ سره کوم ټایپ ډیټا ده انټیجر ټایپ ته زه غواړم چې زه دا کنورټ کم یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ ته نو دلته مونږ څه کړی دی ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ هم کړی دی. دلته مو لیکلی د ډپارټمنټ مونږ سره څه دی دا یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی د انم والا. نو دلته دا نمبر اصل کې کوم وکړو په ډپارټمنټ کې د نن موږ سره هر نمبر د یو ډپارټمنټ نیم سره میپ دی. نو دلته زه چې دا 1 شي نو 1 چې مو ډپارټمنټ چې کوم دا ډیټا ټایپ ته دغه کنورټ شي نو 1 موږ سره څه ریپرزینټ کوي دا موږ سره سی اس ریپرزینټ کوي. او دلته موږ څه کو دا موږ سټیټیک کاسټینګ کو تاسو ته ما په تیره کې ویلیو چې دا لیټیسټ چې څومره موږ سره مطلب آی ډي په دغه کې موږ سره کوم یو دا موږ سره د سټیټیک کاسټینګ د ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ د لپاره موږ سره دا یو کی ورډ دی چې دا موږ لیکو. نو دلته به څه راشي دلته په دغه کې حالان کې په ډي کې نمبر دی دا نمبر به کنورټ شي چې کومې موږ سره د سټرینګ ټایپ لیبلز دی نو دغه لیبل ته به کنورټ شي. نو دلته چې په ډي کې هر شی وي که 1 وي سی اس ته به کنورټ شي که 2 وي موږ سره میتھمیټکس ته به کنورټ شي که 3 وي دا به انګلیش ته کنورټ شي. اوس چې دغه ته کنورټ شو نو دلته به موږ سره په یو ټیم کې یو قسم ټایپ د ډپارټمنټ وي نو ډپارټمنټ کا سی اس وو نو موږ سره به څه وشي دا بلاک په ایگزیکیوټ شي کوم دا بلاک دی. که دا کنورژن کې میز ته کنورټ شوی وو نو دلته به موږ سره څه وشي د میز ډپارټمنټ به سلیکټ شي. که دلته موږ سره انګلیش ته کنورټ شوی نو دا به انګلیش ډپارټمنټ به سلیکټ شي.
خدغه نه بعد بریک کدغه نه علاوه داسې چې شی ته انټر کړی وو چې انویلیډ وو مطلب تو فور انټر کړلو یا د نیگیټیو ویلیو انټر کړله نو دا به ته چې انویلیډ ډپارټمنټ یو سویچ خو موږ سره چې وکړلو د ډپارټمنټ د سلیکشن لپاره موږ استعمال کړلو په ملټیپل ډپارټمنټ کې دویم سویچ موږ چې لپاره استعمالو د سټیټس د سلیکشن لپاره اوس ګوره په اس کې به موږ سره چې یو نمبر به وي انټیجر ټایپ والا زه غواړم چې زه د ټایپ کاسټینګ وکم سټیټس ټایپ ته سټیټس موږ سره یوزر ډیفاین د ان ام ټایپ دی نو دغه کې به څه شي دا دلته 1 کوو نو دا به اکټیو ته کنورټ کی او که دلته 2 دا به انکټیو ته کنورټ کی او که دغه نه علاوه چې شی وو نو هغه لپاره موږ سره میپینګ نه کیږي چې نه کیږي نو دلته به څه شي د ډیفالت سټیټمنټ کوم دی دا به موږ سره ایگزیکیوټ شي دا وکسه ایگزیکیوشن کې بیا ورته اندازه ولګي کمپایل مکړلو کڅ ایرر پکې وی وبېخی نشته پکې موږ سره ایگزیکیوټیبل کوډ جنریټ شولو دلته براشه مې دوزنه بزه دا کوډ رن کم چې شی ورکړلو چې انټر کا د ډپارټمنټ نمبر 1 انټر کا 2 انټر کا یا 3 او دلته لیکلم دي چې کوم ډپارټمنټ شی ریپرزینټ کوي فور ایگزامپل مو 3 انټر کړلو 3 چې پر انګلیش ته پاره انټر مکړو چې انټر مکړو اوس د سټیټس موږ سره شو کا نو دا انګلیش تا خو بیس کې نشته نو مو شی کړو مو سره 2 انټر کړلو دا ځنه مې انټر کړلو چې انټر مکړو نو موږ سره په ډپارټمنټ کې چې کوم ډپارټمنټ موږ برا کوم ویلیو سلیکټ کړی دا نو ا ډپارټمنټ یې پرینټ کړلو او سټیټس یې پرینټ کړلو چې دا څه دی دا انیکټیو دی نو موږ په چشي باندې په دوه سویچ سټیټمنټ باندې د ملټیپل ان ام ټایپ کې سلیکشن وکړو په بیس باندې سو اپریشن وکړلو چې سټیټمنټ هم ایگزیکیوټ کړل اوس کدل ته زه فور ایگزامپل دا ری ایگزیکیوټ کوم دا کوډ دوزه لراونم رن مکړلو فور ایگزامپل مو چې وکړلو مو 1 ورکړلو 1 موږ سره کمپیوټر ساينس ډپارټمنټ لپاره دی انټر مکړلو او دلته مو 1 بیا ورکړو 1 د چشي لپاره اکټیو ځکه چې دغه کې انرولمنت شوی دی انټر مکړو چې انټر مکړو نو موږ سره ډپارټمنټ اف کمپیوټر ساينس کوم دی د سټیټس شوی دی موږ سره اکټیو دی نو په دا یو بل ایگزامپل چې انومریشن ډیټا ټایپ موږ ډایرکټ نمبر باندې هغه ونه کړلو بلکې موږ څه وکړو کنورژن هم وکړلو دا سټیټیک ټایپ کاسټینګ موږ وکړلو په دا ځکه کې تاسو وکړو په دواړو ځایو کې مو دا ډایرکټ چې کوم موږ د نمبر انټر کړی دا 1 یا 2 یا 3 یا 1 په دا ویلیو موږ ډایرکټلی کنورټ نه کړل بلکې موږ په سویچ کې څه وکړو په سویچ سټیټمنټ کې دننه په دغه باندې اول ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ وکړو هغه نه بعد موږ څه وکړو د کنورژن نه بعد موږ پروسیسینګ وکړو چې کوم ځای کې ایمیج پړلو نو موږ سره ایگزیکیوټ کېدو دا یو ایگزامپل و دغه نه بعد زه نیکسټ ایگزامپل ګورم فور ایگزامپل دلته مو سره د یوزر ډیفاین د انم مو سره یو لګه په انم کې مختلف قسم شیونو د پورته شي کړای شي یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ جوړالای شي دلته موږ چې وکړو د مینیو په نامه باندې یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په انم کې موږ کریټ کړلو دلته موږ چې وکړو دغه لم اولنۍ چې کوم سٹارټ ته سٹارټ لمون کوډ ویر کړلو یا لیبل ویر کړلو دا 1 دغه اتوماتیکلی 2 شولو دغه اتوماتیکلی 3 شولو دغه موږ سره او کزي دلته په دوزه کې اسایمنټ وکم ګوره فور ایگزامپل دلته ما وکړلو دا ما 2 کړلو دلته راغلم دا ما چې کړو 3 ما کړلو او دلته راغلم دا ما چې کړو دا ما 4 کړو دا سټیټمنټ هم ټیک دی خو نورمالي کله چې موږ سره دا چینج په 1 باندې وي نو پهلا ولیکا دا بقایا کوونه لیکم بیا څه پروا نه کی دا اتوماتیکلی د سره میپ کیږي اوس دلته موږ چونکه تاسو ته ما یوزر ډیفاین فنکشن نه کړی نو بهرحال که په دغه کې دغه نه بعد یو چپټر نیم بعد به فنکشن هم راشي بیا بیرته کلیر شي خو موږ به فی الحال د فنکشن ته نه بلکې انټرنلی چې کوم کوډ یې په بیس باندې موږ به وکړو اوس دلته موږ چې وکړلو موږ دوه فنکشن اخیستي دي کلان د خیال وکړي دا خو موږ سره نو نورمال چې موږ کوم پروګرامي مین فنکشن دی په مین فنکشن کې مو چې وکړو د چوایس په نامه باندې یو انټیجر ټایپ ویریبل جوړ کړلو په دغه کې به چې راځي چې چوایسز براسي انټیجر نمبرز براسي چې به یو چوایس ریپرزینټ کوي کا 1 راغلو سٹارټ پر ریپرزینټ کوي کا 2 راغلو سټاپ پر ریپرزینټ کوي کا 3 راغلو دا به ریسټارټ او کا موږ سره 4 راغلو دا موږ سره ایگزیټ انټر کا ډاینامیکلی موږ سټیټیکونه ډاینامیکلی انټر کا یو نمبر یا چوایس په دغه چوایس کې به یو ویلیو راشي اوس دلته د پرفارم اکشن په نامه باندې موږ سره څه دی دغه کې اصل کې دا کوډ چې کوم دی دغه موږ څه یو دغه موږ یو فنکشن کالینګ په دغه کې موږ یو فنکشن کال کړلو کلم چې یو فنکشن کال شي نو د مین نه مخکې به د یا ډیکلیریشن یا به ډیفینیشن وي کلم چې یو فنکشن د مین نه مخکې ډیفاین کیږي نو بیا ډیکلیریشن آپشنل شي که ډیکلیریشن د ویلی کلم ټیک تا که ولا نه کلم ټیک تا اوس دغه کال نه موته دغه جنرال سینټیکس پته لاګي څنګه پته لاګي ګوره دا موږ سره پرفارم اکشن دا څه شولو دا څه دا فنکشن نیم دی مو دلته اسایمنټ نه کړی چې اسایمنټ منه کړی
چې په کوم ځای کې زه دا فنکشن ډیفینیشن باډي لیکم د دغه به لاست سټیټمنټ ریټرن نه وي. اټ مین چې دا نه ریټرن کیږي چې شی نه که څه شی ریټرن کېدای د کوم ټایپ ډیټا ریټرن کېدای دلته به موږ همغه ټایپ ویریبل ورته جوړ کړی وای چې په هغه کې هغه ریټرن ویلیو کیچ شوی وای. چونکې موږ ریټرن کوو چې شی نه دغه وجه نه صرف انکال کړی دی چې کال کړی هم دی نو په دغه باندې اوس دغه نه مخکې دا خو موږ سره چونکې موږ اسایمنټ نه کړی دغه وجه نه موږ ته دغه سیګنیچر کې پته ولګېده چې ریټرن سټیټمنټ لاست سټیټمنټ نه دی. بیا که موږ انټرنلی وکړو نو انټرنلی کې موږ څه کړی دی دا چوایس څه دی دا یو انټیجر ټایپ ویلیو ده کنه خو دلته په کال کې دننه مخکې د دغه نه چې زه دا کال کم دلته څه وکړه ټایپ کاسټینګ وکړه ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ هم کړی دی. اوس دا مینیو که موږ د مین نه بره نه وای ډیفاین کړی دلته به دا مینیو نه شوی ویزیبل به نه وای دلته به په ایرر ورکالی خو چونکې موږ د مین نه بره د هیډر فایل نه لاندې ډیفاین کړی دغه ویزیبیلیټي تھرو اوټ د پروګرام چې په کوم ځای کې د مینیو چې کوم یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی دا ویریبل ته ډیکلیئر کړي ټوله به په دا باندې ایرر نه ورکوي. نو دلته موږ څه وکړو موږ د چوایس کې چې کوم نمبر دی هر نمبر موږ سره یو سپیسیفیک مینیو ریپرزینټ کوي هغه ته کنورټ کا هغه نه بعد دا فنکشن کال کا نو دلته به څه وي یا به سٹارټ وي یا به سټاپ وي یا به ریسټارټ وي یا به ایگزیټ وي په دغه کې به یو ویلیو وي کنه. اوس زه به بره راشم چې بره راغلم دلته موږ سره څه شی دغه مو هغه دا څه شولو دا هیډر شولو کنه د فنکشن هیډر دی په فنکشن هیډر کې چې کله موږ څه شی نه ریټرن کوو نو څه لیکو وایډ لیکو کنه دلته موږ ځکه وایډ لیکلی دی دا خو د فنکشن نامه شوله لکه څرنګه په کال کې دا داسې په هیډر کې مونږ دا نامه ده نه موږ څه کړی دی کله چې یو ځنه فنکشن کال شي نو دا مینیو ټایپ یو ویلیو راوړي چې راوړي نو دلته ورته موږ د مینیو ټایپ یو ویریبل جوړ کړلو په دغه ویریبل کې با کیچ شي چې کیچ شي نو که په دغه کې فار ایگزامپل سٹارټ وو خو دا پهله به ایگزیکیوټ شي په دغه کې به په یو ټیم کې د مینیو سنگل ویلیو سٹور کیږي په مینیو ټایپ ویریبل کې موږ څو ویلیو اچالي دي څلور ویلیو مچالي کنه ګوره سٹارټ سټاپ ریسټارټ او ایگزیټ یو ویلیو په دغه کې وي او په دغه ویریبل کې د دغه مینیو په یو ټیم کې د یو ویلیو د سٹور کېدو کیپیبلیټی ده نو دا موږ د دغه ویریبل جوړ کړو په دغه مینیو ټایپ کې دا به پکې سٹور شي. اوس دلته په سویچ کې که په دغه کې سٹارټ وو مطلب دلته دا فرست ویلیو وا نو دا پهلا کوم سټیټمنټ دی دا به ایگزیکیوټ کی که سیکنډ ویلیو وا دا سیکنډ سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کی که تھرډ وا تھرډ به ایگزیکیوټ کی که فورث وا فورث دا نه بعد به څه شي دا به موږ سره ډیفالت چې کوم سټیټمنټ دی ډیفالت سټیټمنټ به د فورث نه بعد ایگزیکیوټ شي چې کله دا ایگزیکیوټ شي چونکې دا موږ سره یوزر ډیفاین فنکشن کې څه کی کنټیکست سویچینګ کیږي مطلب دا چې د کوم ځای نه فنکشن کال شوی هغه ځای کې کوډ پریخه بل بلاک لراغلو دلته په لاست سټیټمنټ کې موږ دغه لاست سټیټمنټ څه دی د ټرمینیشن چې کوم بریکټ وي په دغه باندې ورته پته ولګي چې دغه کوم دا بلاک دی چې ته ریټرن سټیټمنټ راغلو اټ مین چې دا ټرمینیټ شولو چې ټرمینیټ شو چې کوم ځای نه واپس کوم ځای نه کال شوی کنټرول مغ ځای لا یوسي نو واپس په چیرته لاړ شي کنټرول براشي د کوډ لاره نیکسټ کوم کوډي نو ریټرن زیرو دا ریټرن زیرو هیڅ مقصد نه بلکې یو مقصد دی چې اپریټینګ سیستم لا سیګنل ورکوي چې دا پروګرام چې د توله بره هوست شوی درن کېدو لپاره دا نورمالي ټرمینیټ شولو رابرشم دلته به زه چې کوم دا به کمپایل کم کمپایلیشن کې کسه مساله پکې یا به وخی کنه وی ایگزیکیوټیبل کوډ براشي دلته براشم رن بیکم چې رن مکړلو ما سره چې سٹارټ ته پر 1 د سټاپ ته پر دا ځکه چې تل ما هر فیګر نه بعد غ بیک سلیشن لیکل او چې په ملټیپل لاین کې راشي فار ایگزامپل دا سی موږ سره موږ مختلف قسم انسټالیشن کو په انسټالیشن کې دا سی مینیو راشي چې سٹارټ ته پر 1 کته سټاپ کې 2 وغه ک ریسټارټ کې 3 وغه ک ایگزیټ کې شو کا فار ایگزامپل مو شو کړو ما 1 انټر کړلو انټر مکړو اوس دغه باندې به ایکشن پرفارم کیږي ایکشن به کوم ځای کې چې کوم ځای کې موږ فنکشن ډیفاین کړی دا ځنه مرن کړلو چې شی وشولو بلاک لا لاړلو په اخ کې وخت چې دا چوایس د چشي سره میچ پوری د سٹارټ سره میچ وړلو نو چې وشولو دا موږ سره سیستم سٹارټ شو دا به زری رن کم په بل ویډیو باندې به چک کمرتا فار ایگزامپل دلته زراغلم دا ځنه مې چې وکړلو دا پروګرام ری رن کړلو مو 3 کوډ ویر کړلو موږ سره 3 شي پر راځي د ریسټارټ ته پر راځي انټر مکړلو نو تاسو کتای شو په د یوزر ډیفاین فنکشن کې موږ سره کوم یو بلاک ایگزیکیوټ شولو
کوم چې تھرډ نمبر لاین و مطلب کوم کیس ایگزیکیوټ شولو کیس 3 ایگزیکیوټ شو چې شي په بیس باندې ځکه چې دلته موږ د کال کې دوه د فنکشن نه مخکې کنورژن کړی دی چې شي تم کنورژن کړی دغه مینیو ټایپ ته کنورژن کړی دا نمبر کنورټ شي هغه مینیو ته نو وکړي چې دا ویلیو د کوم سره میپ ته نو 3 سره چې شي میپ یو ما ویلیو په کال کې پاس شي چې پاس شي بیا د کمپیریزن وشي چې کوم سره میچ وکړو او ما سیم چې کوم کوډ یا کوډ موږ سره ایگزیکیوټ شي نو دا څنور اگزامپل زو موږ سره په چشي باندې په سویچ سټیټمنټ باندې دا به باندې کم مخکې به بیا نور